السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زیم حسن شاہد او یار نیوډ کې موږ دا ډیسکس کوو چې اکثر مرګری ته پوښتنه کوي یار چې زمنګ دا یوټیوب کوم چینل چې کوم دی نو دا په سرچ کې ناراضي نو دا غو موږ ډیسکس کوو چې یار دا ولی په سرچ کې ناراضي او یا دا موږ په سرچ کې څنګه راوړو نو فرست اپ او یار یوټیوب چینل چې کوم دی دا په سرچ کې څنګه ناراضي چې هغه تاسو یو داسې نوم خولې چې مطلب هغه شان نوم ډیر زیات وي نو چې کله هغه تاسو سرچ کوي نو هغه کوم چې فیمس نوم وي هغه کوم چې پاره کې مشهور نومونه وي نو هغه تاسو لپاره په سرچ باندې راشي خو تاسو نوم پاره کې نه راځي نو یار بیا هغه لپاره تاسو څه کول پکار دي یو کلم چې تاسو مطلب ویډیو جوړ کړئ نو دا هغه په ډیسکریپشن کې تاسو لا هیڅ ټچ کم دی دا لګول غواړي او پاره کې خپل نوم لګول غواړي نو بیا چې کله تاسو خپل نوم سرچ کوي نو خو تاسو د چینل مطلب تاسو چینل چې کم دی رانه لري خو تاسو ویډیو به خامخا راځي او تاسو چینل پر دې سره بیا فیمس کیږي ځکه چې کله تاسو خپل فرندز ته وخی چار زماره چینل دا نوم دی او زماره غا چینل وسا سبسکرایب کا نو چې کله غا تاسو ټایټل سرچ کی یعنی تاسو د ویډیو نیم سرچ کی یا تاسو د چینل نوم چې کپته دا سرچ کی نو تاسو بل لګولې یو هیڅ ټچ نو د دې د وژنه بس تاسو کو چینل لانه غي نو تاسو ویډیو به خامخ راځي او بیا کېږي چې تاسو په ویډیو تاسو خپل تصویر یو سکلوي او هغه تاسو ټایم لاین پیجلی نو بیا هغه تاسو ویډیو کلیک کړئ او تاسو چینل باندې سره ځي مخ کې نو دا خو ډیره اسانه ده چې یار موږ د خپل چینل یو داسې نوم کېدو چې مطلب هغه نوم چې کوم دی دا بل چا نوی خو دی او لکه مطلب څنګه که تاسو چې کوي زما د چینل نوم چې کوم دی حسن ډیولپر نو چې کله تاسو سرچ کوئ نو تاسو نو په فرسټ اپال باندې زما د چینل نوم راشي اگر چې تاسو په ذهن کې به دا سوال هم راځي چې تاسو سبسکرایب یا ستاسو ویډیوز چې کوم دی هغه سیوا دي ځکه چې زما په څیر ډیر زیاتې کافي ویډیوز دي او سبسکرایب ماشاءالله هم ډیر دي نو د دې وجه نه زما چینل چې کوم دی په فرسټ راځي خو بیا هم چې کله ما دا چینل جوړ کړم ما به دغه نوم سرچ کو نو بیا به هم زما دغه چینل چې کوم دی دا په سرچ بار کې راځو دغه وجه دار چې حسن ډیول پر نوم چې کوم دی نو دا په یوټیوب کې بند نشته دی نو تاسو په خپل نوم داسې چینل لګدی چې هغه نوم چې کوم دی دا بل چا نوی خو دی او بل کوم طریقه چې کوم دا نو کوڅه تاسو داسې یو خیمن یو خیرن چې ډیر زیات مرګري به پوه نشي نو هغه بس تاسو د موبایل په سکرین باندې کوم چې هیش ستاوي او دا منګه څنګه استعمالول شو راځي چې تاسو خپل د خپل موبایل سکرین ته او تاسو دغه طریقه و خیمه او ویډیو تر اخره پوری وګوري او تاسو سره سره پوره زما چینل حسن ډیول پر نه سبسکرایب کړئ دا ضرور سبسکرایب کړئ ویډیو لایک کړئ تاسو ته بل څه مسئله نه پغې منو کې کمانډز نو راځي چې ویډیو شروع کړو ها یار نو فرست اپ آل خبره خدا دا چې تاسو خپل چینل یو داسې نوم دی چې هغه شانوم د بل چا نوی زه تاسو ته خپل چینل وخیمه یعنی زما چې کوم د چینل نوم دی نو دغه چینل چې کوم دی دا د بل چا نشته نو دی وجه نه به زما چینل چې کوم دی نو دا ډیر زیات فرست راځي تاسو ته خیمه زما د چینل په شان دغه شان حسن ډیول پر نوم چې کوم دی دا د بل چا نشتا نو تاسو ته ښکاري بالکل په سرچ باندې پس ټپال زما چینل بیا پسې لاندې زما ویډیوګانې نو اوس ما چېرته خپل چینل لا ټیکنیکل حسن نوم ایښودې وی یا مې داسې بل نوم ایښودې وی نو هغه کې به بیا څه وجه وی هغه کې به وجه دا وی که زه ټیکنیکل حسن سرچ کوم ټیکنیکل حسن تاسو ته خیمه کومه چې خپل چینل ټیکنیکل حسن نومې خو دی دغه شان نور چې کوم داسې عام نومونه دي نو بیا مشکل لکه زما چینل چې کوم دی هغه په سرچ کې راغلی وي تاسو ته ښکاري ټیکنیکل حسن څومره ډېر زیات راواغېسته نو بیا به ما مې ویلې چې هر زما چینل په سرچ کې نه راځي نو پس ټپل خبره خو دا ده چې تاسو خپل چینل داسې نوم دی چې هغه شان نوم د بل چا نه وي او هغه شنوم چې کوم چې بل چا چینل نه یې خو دی بل خبره چې کوم دا کزرل تا اولی کما هش او بیا حسن ډیولپر نو په هش حسن ډیولپر کې ودا پیدا وی که تاسو خپل کم ویډیو کې هم دا لیکلی وی په ډیسکریپشن کې نو بیا بس تاسو ویډیو غانې چې کوم دی دا بس تاسو راځي په سرچ کې تاسو ته کاری ټولی ویډیوګانې به تاسو تاسو بیا په سرچ کې راځي ښه نو تاسو به دغې لپاره څه کوئ تاسو ته ښه یا نو دغې لپاره به تاسو څه کوئ تاسو ته کاری دا زما د ویډیو کوم ډسکرپشن چې کوم دی دا زما د ویډیو ډسکرپشن تاسو ته کاری بیا په دې کې تاسو کوو ګورئ نو په دې کې ما هیڅ ټچ لګولی
بیا تاسو په دې کې څنګه لګوي، تاسو په دې سکارو کې تاسو به لګوي هیش ستاسو چینل چې سم نوم دی هغه نوم به تاسو ولیکئ په دې ځای کې، لکه مطلب زه ولیکمه حسن ډیولپر سپیس په پکې نه ورکوئ، تاسو بلته ولیکئ مطلب دا سم چې ستاسو د چینل نوم دی هغه نوم به تاسو ولیکئ په دې کې، بیا به هیش ولیکئ. بیا چې تاسو په سټ ټاپک باندې ویډیو جوړه کړې هغه ټاپک په ولیکئ، نو په دې کې به پیدا دی چې کله ستاسو د ټاپک کم ټایټل چې کوم دی، کوم ستاسو د ویډیو ټایټل دی، کوم نوم چې تاسو خپلې ویډیو ته لیکلی که هغه څوک سرچ کړي نو بیا به هم ستاسو چینل په سرچ کې راځي، او که څوک ستاسو نوم سرچ کړي نو بیا به هم ستاسو په چینل کې راځي. او تاسو کوشش دا وکړئ چې خپل چینل له داسې نوم کېدوئ چې هغه نوم بل چا نه وي ښودی، داسې که ما خپل چینل له اوس پښتو ټکی ښودی وی یا مې ولله ټیکنیکل پښتو یې ښودی وی څومره که تاسو وګورئ په ټیکنیکل پښتو نوم باندې هم ډېر چینل دي، په پښتو ټک باندې هم ډېر چینل دي، او په ټیکنیکل حسن باندې هم ډېر چینل دي. نو تاسو ته ښکاري چې ما خپل چینل د نوم ښودی دی حسن ډیولپر، نو د دې وجه نه دغه نوم چې کوم دی دا د بل چا نشته دی، نو ځکه زما ویډیوګانې چې کوم دي نو هغه په سرچ کې موږ ته راځي، او زموږ چینل چې کوم دی نو بالکل فسټ آف آل په سرچ کې راځي. نو په دغه طریقه سره زیات ملګري ته پوسټ کوي چې زموږ چینل په سرچ کې ولې نه راځي. و خبره خو دام کېدای شي چې ستاسو چینل بالکل نوی دی، ستاسو نوم هم نوی دی، تاسو ویډیوګانې هم صحیح نه دي اپلوډ کړي، سبسکرایب هم کم دي، نو بیا مشکل ده که ستاسو چینل په سرچ کې راشي. او که تاسو سره ویډیوګانې هم کم دي، سبسکرایب هم څه کم دي، خو چې ستاسو نوم داسې نوم دی چې هغه بل چا نه دی ښودی په یوټیوب باندې، او داسې سمپل نوم تاسو یې ښودی دی، نو بیا به ستاسو چینل چې کم دی په سرچ کې راځي. ها که تاسو یو داسې نوم یې ښودی وي چې هغه هر چا یې ښودی وي، او مطلب یو سمپل نوم هغه نوم وي، خو بیا هم که ستاسو سبسکرایب ډېر وي، ستاسو ویډیوګانې ډېرې وي، نو ستاسو چینل به بیا په سرچ کې راځي. خو ستاسو سبسکرایب هم کمی ویډیوګانې هم کمی، د هغې لپاره تاسو له پکار ده چې تاسو یو داسې نوم کېدئ چې هغه نوم بل چا نه ښودی. بله خبره تاسو خپل نوم بار بار چینج کوئ ما، تاسو یو نوم یو ځل کېدئ ښه سوچ پرې وکړئ، او د خپلې هرې ویډیو په ډسکرپشن کې هیز ټچ چې کوم دی دغه نوم ولګوئ، انشاءالله ستاسو چینل چې کوم دی په سرچ کې بیا ضرور راځي. هر خو کومر کړو دغه دوه طریقې وي چې ما تاسو سره شریکې کړي، او امید لرم چې تاسو به ضرور د دې نه سنالج حاصل کړی وي، او زموږ چینل حسن ډیولپر ضرور سبسکرایب کړئ. همدا شان ویډیوګان